او امن در نغوارم خدای امن در نغوارم خدای پدی خپلی پاکستان کے امن راولا خدای د کافر په غلامانو ذلت راولا خدای زمون زړه کې د قرآن محبت راولا اے زما احساس په لیمو کې د رانغاړم او امن در نغوارم خدای امن در نغوارم ورګری په خاطر نه درنۍ نظر ثانی دیو کی شاعرانو ملګرو ته میرا کلام دی د هغوی په خدمت کې پیش کومه چې دنګونه تورې سترګې شنه خالونه یادې چې سپینې لیکې شنه بنګړي شونډې لالونه یادې چې نرۍ غاړه تورې زلفې ولونه ولونه یادې د چا د خور کې سرې پاپۍ او سره لاسونه یادې پختنې خور اندامونه یادې نو تا کې غیرت نشته که ستا په کور کې خور نشته شنه خالونه یادې چې سپینې لیکې شنه بنګړي شونډې لالونه یادې چې نرۍ غاړه تورې زلفې ولونه ولونه یادې د چا د خور چې سرې پاپۍ او سره لاسونه یادې د یوې پیغلې پښتنې خور اندامونه یادې نو تا کې غیرت نشته که ستا په کور کې خور نشته او دا د چا خور چې یادوي نو د دې رور نشته نبي زموږ د ټولو خور نه ده کافرو منګه نه بوتلې دا په زور نه ده هر مسلمان له دا خبره د پیغور نه ده که د کشمیر د مظلومانو دغه شور نه اوري خدای دې ګونګې که چې فریاد د خپلې خور نه د مسلمان کلونه پورته امریکا راغلې مخکې ډالر راغلی مخکې تسیکه راغلي ستا په غیرت او ستا په ناموس باندې ډاکه راغلي مړه ته اوس هم غونډه زنه تور زلفان یادوي مړه ته اوس هم مخکې قوتي د جانان یادوي مخکې ډالر راغلی مخکې تسیکه راغلي ستا په غیرت او ستا په ناموس باندې ډاکه راغلي مړه ته اوس هم غونډه زنه تور زلفان یادوي مړه ته اوس هم مخکې قوتي د جانان یادوي مړه ته اوس هم شین منګي او د ګودر غاړه یادې ما ته خو شرم راشي ته چې دغه دواړه یادې د قیامت پر میاشته حساب کتاب پکېږي وي عدالت په میدان چا احتساب پکېږي د جنازې نه پس د قبر سوال جواب پکېږي او دا نن چې مخې ته بچی ستا دا دم ګډېږي شاعره دا بچی په زور ستا د قلم ګډېږي دې ته به هم د خوږ دم یوه حصه وایي ته دې ته به هم د محبت خوږه قصه وایي ته چې یوې پېغلې پښتنې ته په تاسه وایي ته دا د عذاب لاره د یوې پېغلې پښتنې دې بېزتي وکړله مسلمانان داسې خبرې ته غیرت نه وایي د پښتنې پېغلې ګډا ته ثقافت نه وایي حرام دولت ته خلک فضل د قدرت نه وایي ته یو ادیب او فلمونو لګانې جوړې ته د بربنډو جینکو سیارانې جوړې مسلمانان داسې خبرې ته غیرت نه وایي د پښتنې پېغلې ګډا ته ثقافت نه وایي حرام دولت ته خلک فضل د قدرت نه وایي ته یو ادیب او فلمونو لګانې جوړې ته د فحاشو جینکو سیارانې جوړې په دې ګناه کې اوس ستا د برابره حصه په فحاشۍ کې به درکوي درنه د سره حصه شاعره ستا به پکې وي د ټولو غوره حصه او دې نیم نسل له نن ته د زهروستنه وخې د فحاشۍ بل شوي اور ته چې لمنه وخې د دین رڼا راوله کور کې خوشحالي راوله په مسلمان کې اتفاق او ورورولي راوله جذبه په قام کې د خالد بن ولي راوله د اسلامي نظام دپاره خپل قلم پورته کا د خپل قلم په زور شاعره ټول علم پورته کا چې د شرابو د جام او د پیلۍ صفت کې چې د مشر اوباما د سویلۍ صفت کې چې د مشر اوباما د سویلۍ صفت کې مال افسوس راشي چې ته د ملالۍ صفت کې بس چې د شراب او د جام او د پیلۍ صفت کې
مشر اوباما د سویلۍ صفت کې مال افسوس راشي چې ته د ملالۍ صفت کې پستر ګړون شي او موټر دې په سینه وخېږه او د دنیا پاتې شي په ژبه دې دانه وخېږه چې د انګریز سره رشته د دغه سیاله نه ده د اوباما نه غیر چې بل چا څه خوشحاله نه ده دغه ملاله د میوند هغه ملاله نه ده د داسې سره مینه محبت ګناه ده شاعره خدای خو چې د دې جینۍ صفت ګناه ده د اخر ولې د ړندې زما د قام سترګې شوې پټې په بعضې شاعرانو د ایمان سترګې شوې د کافر سیدې کوزي نن د مسلمان سترګې شوې مړ آسان دې د ثابت شه زیباره جوړ نه شي چې د اسلام په لمن داغ چېرته ښکاره جوړ نه شي مه کوه دا د زیباره او د نبید شاعري کوه ټول عمر د الله پاک په توحید شاعري تاله پکار ده د آسان دې د ثابت شاعري تا کې دا توان د سپین ته سپین او تور ته تور ووایه مړه د هر مسلمان خور ته خپله خور ووایه ته بې حیایي چې حیا د بل د خور اخلي دا په کوڅه کې به کوکۍ چې ترې په زور اخلي دا ذات وینا د ښه شاعر په خزانو کې نشته چېرته انګلینډ ته لاړ شه دا په پښتنو کې نشته بې حیایي چې حیا د بل د خور اخلي دا په کوڅه کې به کوکۍ چې ترې په زور اخلي بیا به اور اخلي دا ذات وینا د ښه شاعر په خزانو کې نشته چېرته انګلینډ ته لاړ شه دا په پښتنو کې نشته دا شاعري د اورېدو قابله پاتې نه شوه په زړه کې دا د اوسېدو قابله پاتې نه شوه په کور کې دا د غږېدو قابله پاتې نه شوه د غیرت ساه د پښتنو نه په خطو وینمه زه چې دا نوې نوې ګانې د پښتو وینمه د نوي نسل تباهي له چې اوزار راغی ټیوي خو پرېږده انټرنېټ راغی ویسیار راغی چې کوي هغه کوه تعالی اختیار راغی د اسلامي نظام دپاره ترانې جوړې کا دا تا ته څوک وایي چې فلمونو لګانې جوړې کا دا الله پاک تلامیذ الرحمن وایي دا څه زما خبره نه ده دا قرآن وایي جانان هغه دی چې درود پې پاک سبحان وایي یا خو اقبال شه یا ملنګ عبدالرحمن جوړ شه بس کا شخ په محمد اخر زمان جوړ شه او چې کلم یادی نو مدینه منوره یاده کا دا الله کور د حرم دنګه مناره یاده کا د احد غر دا صحابو مقبره یاده کا دا حقیقي ویني چې ستا پله کې کور پیدا شي نو مجبور وي هله به را ستا قلم کې زور پیدا شي Rawalu!